مخبره پیجن زم او مودی سی وای د دې ګور مړه را پاسې د دې په دې مخلوق دې ګرځي توبه او بس توبه ست غفاریګا بمنانه چې دې وبخه دې بخت رحمان نو پاغه او روزی کی جان نه دستا غرور هغه سیګریټ لګولم سیګریټ په ګلوی جان سیګریټ په روزه نه ماتیګا نه بخت رحمان نو دې جانې وو دوه سنگرټ لګو لګو زما د مخې وای دا سنگرټ لګو سنگرټ په مده هغه په پنه کې نو شو راغله هغه به ته دا تاسو اسانه یې کی زو هغه ځکه مشرور ما ته تشران دی راځي نا خو لکه ته په روزه کې نه جوړوي تا وخت روزه کې روزه د زغم روزه میاشو از پروت ما بلا خبر اخو مختلا تاني قبل لما ما قصد اقاعدي لخبورك انا بدي نبرا داري سخواني طلقوا واني نا دي جوس ماما اوس ماما ما جده ماما ما ده اوس دي سڑي سر اوس بازي سڑي سر با دي سڑي با پا تما چي دي بازار بند پیتر دي سو کو نمائي با بازي سڑي سر با دوانی نای پا جیب تي ادا آغا پیٹ ہے با آغا تا دي سی پروت نای آغا دا بای ما اچی زاسی نوڑا مجد آغا شتر با دي لگیش پیتران ایمانداری صفت پر کیجی دا خانان ملکانان نای مجھے خلق نا آنگا پی چلوخی نا عبدالستار خان کا زمان دا پلار دا غیرت صفت نکی یا با زمان غیرت نمان عبدالستار خان تی اورا دی گونی دم نیزا چا با در دم دا نمائی خان بزار روان شو دا پور دا پی کسا اما غلق پن پس پتی رفی دا خمائی اسف شوالا وان آو دا دا مخ تا تا بیزم دا گزم دا کباب شو دا کان مخ تا سری کن را غلق ا د دې مخنه دې وخت رحمان مو درګي تیز راغله ورشه ها نه سپور نه سپور راغله